پهلوان مردانی زمونږ لپاره یو ویډیو کړی دی، په هغه ویډیو کې زمونږ نه څه غوښتي دي. نو د ټولو نه مخکې در سره دا خبره یاد ساته، پهلوانه چې کله هم غواړي نو د الله نه غواړه، د الله د بندیانو نه به ته څه غواړي او هغه به تاله څه درکړي. په هر حال که مشوره یادې نو مشوره به تاله مونږ په دې ویډیو کې ضرور درکوو. نو دا ویډیو در سره پوره وګورئ. السلام علیکم شیخ لالا، ډیر مجبوره شوم ضروری خبره درته کومه. تاسو سره مې ډیر ضروری خبرې دي او ځکه مې درنه ټایم وغوښتو. شیخ لالا، کاروبار نشته، جوبلس یم، کار مار نشته، والله جیب نه خالی. نو ما صرف تاسو نه دغه مشوره غوښته، صرف دغه مشوره رااله راکړئ تاسو چې داسې څوکم سوشل میډیا کې یا څه هر څه طریقه یې سب سلار راته روانه کې چې لږ خشمه، نو داسې څه طریقه وکړم چې زما لکه پیسې رالی لږې جیب ته راشي. ته به داسې کار وکړې پهلوانه چې غټې وریجې به یو دړی واخلې، هغه به راوړې کور ته او پخې به کې او بیا به بهر وباسې. نه شیخ لالا، زه به اوس ولې د روجو کار کوم، زه به روجې خرڅوم. د ډز نه مخکې ممره خبره پوره اوره او بیا وایا. ته به داسې کار وکړې چې وریجې دې پخې کړي، بهر دې ویستې، نو د هغې دپاره به یو څو زنانه په دغه خپله علاقه کې پیدا کړي او هغې له به یو کیلو یا دوه دوه کیلو چاولې ورکې او ویډیو ریکارډنګ به سټارټ کړي. نو شیخ لالا، نو دې کار له به زه دا دومره ښځې د کم ځای نه پیدا کوم. را پیدا کیږي کنه؟ ولې نه را پیدا کیږي؟ ته به داسې کار وکړې د الف خان شیرپاو کور ته به لاړ شي، د هغه خور به را روانه کړي، د هغه مور به را روانه کړي، د هغه ښځه به را روانه کړي، د هغه ترور به را روانه کړي، د هغه لور به را روانه کړي. بس دغه کافي دي. هغه به راولي په یو لاین په یو قطار کې به ودرې او دغه له به ورته د یو کیلو چاولو په ځای به ورله دوه دوه کیلو چاولې بندې کړي او ورکې وي. خو ویډیو کیمره ګورې چې آن وي دا هېره نه کړي. شیخ لالا، ما ته خو دې کې د الف خان ډېر غټ انسلټ ښکاري، دا خو ما ته د هغه یو بېزتي ښکاري. نه نه مړه، په دې کې د بېزتۍ څه دي؟ د انسلټ او د بېزتۍ خبره که چېرې پکې وي، نو الف خان شیرپاو به پردې خویندې میندې په یو قطار کې د یو کیلو چاولو دپاره نه ودرولې. زه خو داسې نه شم کولی. پهلوانه، کیسې ډېرې مه کوه، مشوره دې راته یاده کړه او مشوره مې درکړه. که کاروبار کې نو ورځه پې بس ټیک ته. شیخ لالا، هغه خلکو له یو یو کیلو روجې ورکوي او زه به ورله دوه دوه کیلو روجې ورکوم. پوره دیګ ولا پخوما چې دا جیب مو لږ ګرم شي. افتخا خو شیخ لالا، دا راته ووایا دا الف خان دې څوک د کوم ځای سره تعلق ساتي؟ دا هغه د دواړو جهانونو لعنتي قصبګر دی کنه، کم سره چې روپیوال مای کی. الکه تاسو به داسې کار وکړئ چې د پهلوان مردانی دا پیج چې دی دا فری شوی دی، نو تاسو مهرباني وکړئ د هغه د پیج ویزټ وکړئ او د پهلوان مردانی دا ورلډ ټوپ هم در سره وټنګوي. برباد مکړه، څه خبرې؟ څه مطلب؟ څه خبرې دي؟ د فرق له دړه